رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نام مجلس کے تپوس شو یا رسول اللہ کم یو مسلمان خ مسلمان چاہتا چھ خ مسلمان ویلے شی نو آغا کم مسلمان دے حضور علیہ السلام ورطا فرمائل چھ المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مسلمان هغه سړی دی چې داغه د جبنا او د لاسنا بل چاته ضرر نه رسي د چا چې د جبې او د لاسنا بل چاته ضرر رسي جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا خ مسلمان نه دی عزیزانو ائمہ محدثین فرمائی چې دې حدیث کې پیغمبر جبړم به ذکر کړو لاس رستو ذکر کړو حالانکه کتا سو خیال وکي نو د لاس ضرب چې دی دا ډیر سخت دی په نسبت د جبې ضرب ته یو سړی ته کنځلو کې په جبه او یا یو سړی گویا پلاس پدا خلا په سوکو وهي یا پملا په سوکو وهي او لاس هم ستاو زما غوندې لاس نه دی او مضبوط سړی لاس چې په سوک دی وای مخ سره به دی هاټ نو پکار داو چې پیغمبر اول لاس ذکر کړي وي او بیا جبه ذکر کړي علماء وايي چې حقیقت دا ده چې د لاس ضرب چې ده هر څومره تیز گزار چې وي هر څومره تیز گزار چې وي خو یو سات دردی او بیا ختم شي څومره تیز نه تیز سوک باندې دې سړی ووي او یو سات دردی او بیا ختم شي د جبې گزار چې دی دا ډو ختمیږي نه حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ آغا فرمائی چی جراحات السنان لہل تیام ولا یلتام ما جرح اللسان کم زخم چی پا غشی جوڑ شی آغے دا پارا ملہم وی پٹھائی مٹھائی پہ لگوا سورزے کی جوڑ شی لیکن ولا یلتام ما جرح اللسان کم زخم چی پا جبا جوڑ شی آغے دا پارا دو پٹھائی نشتا و نور دا ملہم عزیزان و عرض میں داو چھ ډیر لوی خیال د دې جبې ساتل پکار دغه جبه ده چې دنیا به په دوستم کې او دغه جبه ده چې دنیا به په دشمن هم یو بادشاہ خپل وزیر ته وویل چې ما د پاره نن د ښکار غوښه پکار ده د ښکار غوښه راوړه خو دا مې واوره چې ښکارو کې په هغې کې چې کومه خوناکه تیکۍ نو هغه وریتکه او مالی راوړه او وزیر لاړو وزیر هم پوی وزیرو دا زمونږ د پاکستانیانو غوندې کوسه ډب وزیر نه و عقل یې لرله هغه ورځ مې یو وزیر نه تپوس وکړم دا جنیجو څه هوښیار سړی دی جنیجو پېژنئ ما وی وزیر صاحب دا جنیجو څه هوښیار سړی دی ما ته هوښیار نه دی شریف سړی دی هوښیار نه دی وی شریف سړی دی نو زمونږ غوندې نه دا هوښیار وزیر قابل او ذی فهم او ذی ہوش وزیر لاړو ښکار یې وکړ
او دا اخکار جبه وری تکړه او بادشاہ ته راوړه. نو بادشاہ ورته چې په اخکار کې خطی کدا اوس ښکار کې وزر وي، پتون وي، سینه وي، کلیجی وي، زړه وي، خناکی تیکی پکې دغه. وزیر ورته صاحب په خدای قسم چې په ښکار کې د دې نه خطي کبله نه، د دې ژبې نه خطي کبله نه. وی خدن سبا به بیا ښکار کې او چې په ښکار کې کومه خرابتي کوي نو اب ورته او مال به راوړي. وزیر بیا لاړو، بیا ښکار وکړو، بیا ولا جبه وري تکړه ورایو. بادشاہ ورته ګوري چې اوس دې په سولای خېجو. پرون مې چې درته ویلو چې خطي کا پکې وري تک او مال راوړه نو دې جبه راوړه، او نن مې چې درته ویلو چې خرابتي کا پکې وري تک او مال راوړه نو دې جبه راوړه. وزیر ورته وی بادشاہ قبله عالم د سر سلامتیا غواړم، په خدای قسم که خشه ده نو دغه جبه ده، او که خراب شه ده نو دغه جبه ده. دغه جبه ده چې سړی به جنت لمبوزي، او دغه جبه ده چې سړی به جهنم لمبوزي. بادشاہ ورته ټیک والله العظیم ته د نن نه بعد ما د ټولو وزیرانو مشر وزیر کړی. ستا دومره لوی عقل. نو عزیزانو علما لیکي چې د پیغمبر غرض دا اوس پیغمبر نه لوی حکیم او لوی پوه په دې کائنات کې بل څوک، په دې کائنات کې لوی پوه خدای دی، او دویم نمبر پوه ورپسې جناب محمد رسول الله. نو د پیغمبر فهم تا ګوره چې په حدیث کې اول جبه ذکر کوي چې کوم یو مسلمان بهتر مسلمان دی، نو پیغمبر فرمایل من سلم المسلمون من لسانه و یده، چې بچ پاتې شي خلق ستا د جبې د ضرب نه او ستا د لاس نه. علماء یو واقع لیکلی ده، و یو سړی او غریب غوندې غته بتلو لرګي به کول، آب راوړو بیا به خرڅو. په غره کې یو د جناتو کې یو قسم چې دی د دیوانو، نو یو دیو په دې غره کې ورته ملاو شو، ورته لکه څه کوي؟ وی صاحب لرګي کوم دا وړم بیا خرڅو. دیو ورته وی چې خاله داس چل دی چې راشه ما سره یو غر دی، د هغې لرګي وړه او خرڅوی او زما او ستا به یارانه وي. بس چې راشې زه او ته به یو ساعت مجلس سره کوو، بیا لرګي وړه او بیا خرڅ. سړی بوتلو د چندړو غر ته. چندړ به ګویا عزیزانو تاسو لیدلی یا نه، او ډېر بهترین لرګی په دنیا د خدای کې داسې خوشبویه شی به دې بل نه لیدلی لکه د چندړو لښتې چې ما سره یو کونټای چا راکړې ده د چندړو کونټای داسې د لاس چې ولا داسې وروړې نو ټوله ورځ به دې بیا د لاس نه بوی. تاسو خیال راغی؟ نو د چندړو یو بهترین لرګی دی چې د الله په خصوصي مهربانۍ پیدا شوی دی او عام طور په دې غرونو کې. د دیو دغه سړي اشنایي شوه، سړی بتلو دیو سره به څه ساعت نیم مجلس وکړو، بیا به د چندڼو لرګي راوړه او خرڅول، لوی مالدار شو.
چې لوی مالدار شو نو څو ورځې دا سړی بیمار شو غره ته لاړو چې غره ته لاړو دیو خیال وکړو چې دا زما یار نه راځي راته ښکاري چې بیمار دی اوس کور ماته نه دی معلوم خو زه پاس نه به وګورم د شپې چې کم کور کې ډیوه بلیږي نو هغه کور کې پخوا به ډیوه هغه کور کې بلیده چې کم کور کې به بیمار هر کور کې ډیوې چرته بلیدې یا ټوله شپه ډیوې چا بلول او کم کور کې به بیمارو نو هغه ته به ډیوه بلیده پاس نه کتلی یو کور کې نری غوندې رڼا ختن را روان شوی دی چې راغلی مغه د یار کور आवाज یې کړی چې ورته چا د غره اشنا دی راغلی دی ستا تپوس ته ښه ده جي دننه راشي د انسان په شکل کې دی په کټ ور سره کېناست څنګه یې ښې جوړې دا سړی ورته وایي دی دیو ته چې دې کټ نه لږ ته په دې بل کټ کېنه تا نه ماله بوی راځي هغه ویل ډېره ښه ده نو بل کټ کې کېناستو یو ساتو لاړو څو ورځې پس چې دا سړی جوړ شو او غره ته ورغی دیو ورته ویل ښه شوې ویل او صاحب جوړ شوم ستا هم ډېره مهرباني پوښتنې ته راغلی ویل ښه ده داسې چلو که چې لرګوله خو راغلی او تبر در سره دی خو اول به په دې تبر ما په دې سر وهي این رستو به لرګي کې کني اوس دې زیر و زبر کو هغه ورته ویل ته زما دوست دی اشنا مې څنګه دې په تبر ووه هغه ویل که ځان دې روغ پکاري خو فورا ما په دې سر په تبر ووه کني بس کار دې خراب دی دړه کې دا خیال کړی چې زه روزانه به څه مینتې کې خو ځان تې خلاص کا بس تبر یې وله را پرېښی دی او په دا سر یې چې والی سر یې دوه منځه شوی هغه بیا سر داسې نیولی دی او ده ته ویل ځه اوس لرګي کوه تلی دی دیو چېرته لس شل ورځې سر یې ټیک شوی دی چې ټیک شوی دی نو دې سړي خو دا خیال کړی چې زه تې خلاص شوی او غر دې خپل شو چې بیا دی ورغلی دی د خو به روزانه تلو راتلو لرګي به یې کول را کول چې راوتی دی وله چې کتلي اوهو جوړ شوې هغه ویل وګوره زخم د تبر څنګه شو ویلې دا خو بلکل ورغی او ټیک شو ویل ښه اشنا خبره واوره ستا د تبر زخم ورغی او جوړ شو خو زه چې ستا کور ته درغلی وم تپوس له او تا وویل چې ما نه بیرته کېنه تا نه ماله بوی راځي هغه زخم مې په زړه کې والله که جوړېږي هله همغسې تازه ده بس همغه تبر یې تې اخیستی دی او دې ګردن ته یې ورته نیولی دی او دا سر یې تې هلته لړه کړی چې ته د دې قابل نه یې چې تا سره څوک دوستي وکړي یا تا سره څوک تعلق وساتي دوست ته څوک دا وایي چې تا نه ماله بوی راځي دوست خو دا معنی چې ایو شاعر وایي چې کومه خوشبوی مې چې د یار د په خوله کې کومه خوشبوی مې چې د یار د په خوله کې داسې خوشبوی د عطاري د عطرو نشته زما د محبوب د خولې بوی چې دی په خدای قسم که داسې بوی د عطاري په ټول دکان کې نشته تاسو خیال راغلی نو هغه ورته وایي چې ته د دې قابل نه یې چې تا سره څوک تعلق وساتي یا تا سره څوک دوستي وکړي نو زما عزیزانو د حدیث مقصد او غرض دا دی چې د ژبې زخم دا د لاس د ضرب نه لکها درجې اوچت دغه وجه ده چې حدیث کې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې ښه مسلمان هغه دی چې د هغه د ژبې نه او د هغه د لاس نه بل چاته ضرر ونه رسي نو الله دې زمونږ ژبې داسې کي چې څنګه پیغمبر ویلي دي او پیدا کړی دی الله انسان ابوالجن پلار د پیریانو دغه خالص لمبې د اور
نو انسان الله پیدا کړی دی د خټې نه او پیریان پیدا دي د خالص لمبے د اور. اوس د انسان تخلیق چې دی الله پاک د سلور قسم سيزونو نه کړي. دا جسم عنصری د انسان چې کوم ستاسو دی دا د سلور قسم سيزونو نه پیدا دی. خاورا، اور، هوا. اندازہ کوي تاسو سلور قسم سيزونو ته عناصر اربعه وایي. نو سلورم شی اوبدي. دغه خاوره ده دا په اوبو باندې الله لمدا کړه او بیا په اور باندې اوچا کړه او په هوا کې اودرو. گویا د آدم علیه السلام جسد اقدس چې دی هغه د سلورو سيزونو نه پیدا دی. خاوره، اور، اوبه او هوا. دې سلورو سيزونو ته عناصر اربعه وایي. نو گویا دا جسم عنصری د انسان چې دی د قرآن کریم په تقاضا دا د سلورو سيزونو نه پیدا. بیا د دې خمبیر چې و د دغه خاورې خمبیر 40 کاله پروت و. اوس د دې 40 کالو پته څنګه ولګېده چې د آدم علیه السلام د خاورې خمبیر 40 کاله پروت. واقعه دا وه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه وه او د یو سړي دوستو او ډېر جانی دوست دی. په څه خبره د دې دواړو منځ کې اختلاف راغی. چې اختلاف راغی نو د یو دوست قسم وخوړو چې والله لا اکلم معك حين، په خدای مې دې قسمی چې زه به یو حین تا سره خبرې نه کوم. لفظ حین او حین سورځي چې تیرې شوې سړی پیمانه شو چې دا خو زما ډېر لوی جانی دوستو او د سره د خبرو نه ما قسم وخوړو زه چېرته صبرېدی شم. که تاسو خیال وکئ په دوستانه کې څنګه چې سړی فراق نشي برداشت کولی نو دغسې بیا په وصال کې دا چرته برداشت کولی شي چې زه د سره خبرې نه کوم. خو دوست جی که نه دوست اوس زمونږ پاکستان کې خو هغه ورځ یو افسر راته ویې چې زه افسر ومنو خلقو به د واده کارډونه ډېر رالیږل او وی چې اوس د افسرانو نه لرې شوی یم جمعې په ورځ مې تمئ خو یو کارډ هم څوک راونه لي. نو ما ورته یو شعر وویل ما شیخ سعدی صاحب وایي چې سرخی چو دیدم بر لبش سرخی چو دیدم بر لبش گفتم که این چی کردی. د معشوقې شونډې مې سرې ولیدې نو ما ورته وویل چې دا دې څه کړي. سرخی چو دیدم بر لبش گفتم که این چی کردی گفتا که خون عاشقا میں بر بپیالا پیتیم. وی راته وی دا شونډې مې ځکه سرې دي
چې دا مې د عاشقانو وینې ډکې ډکې پیالې څکلي. نو شیخ سعدي وایي چې ما ورته وایي چې گفتم کہ خون عاشقا ضایا چرا میرے اختی. ما وایي چې دا د عاشقانو وینې هسې فضول ولې تویې. معشوقې راته وایي چې گفتا کہ سعدی دور شو در انجئی دستور است. راته وایي شیخ سعدي لرې شه تپوسونه ډېر مه کوه، زمونږ د دې ملک دا رواج دی چې معشوقې د عاشقانو وینې څکي. نو ما وایي ماما ته په پاکستان کې اوسېږې، پاکستان رواج دا دی چې د منصب په اقتدار او په کرسۍ ناستې دنیا به درنه غیر چاپیر کېږي او صاحبه چې ته لرې شي کوڅه ډب به درنه جوړي، خدای په راستی که څوک در باندې سلام ووایي. اوی ویل والله ستا دې خبرې زما اړه تعبیل کوم، دا حقیقت دی. نو عرض مې دا وکړو چې خبره زه د دوستۍ کومه. زمونږ په دې ملک کې دوست خو شته نه که نه، او نه دا خلک په دوستۍ پوهېږي. وایي صحیح چې دا زما دوست دی، یا خط ورته لیکي، انګریزی کې ورته مای ډیر لیکي، یا اردو کې ورته میرے پیارے دوست، یا که نه چې دا خدا ټول که خیالو کې زبانی جمع خرچونه دي، حقیقت نه دی. حقیقت کې دوست معنا دا ده چې تا به هر وخت سر په تلی کې د هغه دپاره ایښی. دوست وایي دی. دوست سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه، رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړ دی او سعد ابن ابي وقاص جنگیږي لګیا دی او داسې حملې کوي چې هر حمله کې ته به وایې چې د بدن بوس پاش پاش. نو پیغمبر ورمنډه کړه او په دې ملا یې وټپولو، ورته یې وویل چې ارمي یا ابا سعد فداک ابي و امي. ابا سعد اوله زما مور او پلار دې تا نه قربان شي. اوس دا شرافت په ټول امت کې الله پاک ابو سعد ته ورکړی. سعد ته یې وویل چې تا ولې داسې حملې کولې؟ هغه ویل ښه زما محبوب دې ولاړي، په هغه دې د غشو ګزارونه کېږي او زه دې داسې حمله کوم چې ځان دې بچ کوم او بل دې وهم. نه، زه به داسې حمله کوم چې ټولو نه مخکې زه قربان شم. نو پیغمبر چې چاته وایي چې ارمي یا ابا سعد فداک ابي و امي، زما مور او پلار دې تا نه قربان شي. تاسو خیال نه. نو عرض مې دا و چې دوست خو زمونږ ملک کې شتم نه، او زه خو خپل ځاني خفه نه شي د دې قایلم نه یم. زه خپله هم د دې اهل نه یم او څوک راته اهل ښکاري وم. مولانا تانوي رحمت الله علیه لیکلي دي چې یو دوست د بل دوست کور ته ورغی، د شپې دروازه ورته وټکوله. څوک دی؟ فلانی دوست دی راغلی. په منډه راووتو، ورته وی خدمت، وی یو 200 روپۍ مې پکار دي. وی ښه، بس منډې کې 200 روپۍ راوړې، ولی یې ورکړې او رخصت شو. دی اوس په جړا جړا کور ته را روان دی. نو ښځه ورته وایي چې خدای دې ورک کړه چې په پیسو پسې جاړې خو نه به دې ورکول. ښځه دا پوه شوه چې دا سړی جوړ دی 200 روپو پسې جاړي. هغې ورته ویل ښځې په خدای قسم که په پیسو پسې جاړم په دې چې زما دوست ته د 200 روپو ضرورت و، زه ترې خبر نه وم چې زه ترې خبر وای چې دا پیسې مې کور ته وروړی دی. نن سبا خو ته چاله 200 روپۍ یا 2000 روپۍ یا 3000 روپۍ قرض ورکړه او هغه سره لکونه راشي، بیا به په درکول وړه نه کېږي، او نه به ستا دروازې ته بیا راشي چې اوس ما سره راغلي دي څه دې پکار دي. اوس خو پیسې چاله قرض ورکړه، بیا یو غټ کوتک هم ورکوله چې که دنه مې غوښتې په دا مضمو مې ووه چې مړم شل ورپسې. تاسو خیال راغی. مولانا وی یارانې زمانہ مثل گل ینار است، در باغ آشنایی بوئے وفا ندارد. وای د دې زمانه دا یاران داسې دي لکه د انارو باغ چې د انارو باغ له چې ورننوځي تک سره سره ګلونه پکې ډېر ښایسته ښایسته
خو چې په ډول باغ کې وګرځي بوی به دې در نشي. د انارو ګل ښایسته ډېر دی خو بوی پکې نشته. نو زمونږ د زمانې خلک دا د انارو ګلونه دي وی ډېر ښایسته خو بوی پکې نه. لواړی غوا دي پای پکې نه په ډول ځان خرڅ. بهرحال ما نه پې تاسو ښه پوهېږئ په دې خبرو. سړي سره دا فکر شو چې زما دا دوست دی او ما قسم خوړلی دی چې زه به تا سره یو حین خبرې نه کوم. اوس مسلې تپوس کومه چې دا قسم هم پوره شي او د دوست سره خبرې روانې شي. راغی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ورته وی صاحب یو مسلې تپوس کو. زما دا دوست دی او ما ته قسم خوړلی دی چې زه به تا سره یو حین خبرې نه کوم. صدیق اکبر ورته وفرمایل چې 40 کاله ورسره خبرې مه کوه بیا به کې. په 40 کاله راغی حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه. حضرت عثمان ته وی چې داسې قسم به خوړلی دی چې تا سره به زه یو حین خبرې نه کوم. حضرت عثمان ورته وی چې تر مرګه ورسره خبرې مه کوه. سړی لیونی شو. رامنډی کې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وی صاحب دغسې قسم به خوړلی چې یو حین به در سره خبرې نه کوم. عمر فاروق ورته وی زه تر ماښامه ورسره مه کوه بیا کوه. سړی خوشحال خو شو. وړه کې خیال وکړو چې راشه پیغمبر نه تپوس وکړه که تر ماښام نه هم لږ خبره مخکې. پیغمبر ته راغی یا رسول الله قسم به خوړلی د خپل دوست سره د خبرو نه چې لا اکلم معک حینا. پیغمبر ورته وفرمایل چا نه دې تپوس کړی وی؟ ابوبکر نه مې تپوس وکړو هغه دا راته وویل. عثمان نه مې تپوس وکړو چې تر مرګه ورسره خبرې مه کوه. عمر نه مې تپوس وکړو هغه وی چې تر ماښامه مه کوه بیا کوه. پیغمبر له هم دې مسلې خوند ورکړ. وی ورشه دې درې واړو ته آواز کا. درې واړی راوغوښت. ابوبکر صدیق ته وی چې تا سره څه دلیل دی چې تا ورته وی چې 40 کاله ورسره خبرې مه کوه. هغه ورته صاحب ما سره دلیل دی د خدای قرآن. قرآن کې دی. قرآن کې وایه ورته وی هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا. الله فرمایي راغلی و په انسان یو زمانہ لم یکن شیئا مذکورا. داسې وخت چې هیڅ شی نه و یو د دې انسان خنبیر پروت. دې حین نه دلته هغه 40 کاله خنبیر مراد دی د آدم علیه السلام. دی حین نو ما ځکه ورته وی چې 40 کاله ورسره خبرې مه کوه. دا دومره قصه مې درته دې پورې وکړه چې د انسان خنبیر چې څه وخت کې جوړ شو 40 کاله پورې. جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې ٹھیک. عثمان ذی ته وی تا سره څه دلیل چې تا ورته چې تر مرګه ورسره خبرې مه کوه. ورته صاحب ما سره دلیل هم د خدای قرآن. وای وی الله فرمایي چې ولکم فی الارض مستقر ومتاع الی حین. آدم علیہ السلام چې د جنت نه بار شو نو الله ورته وی چې تاسو د پاره په ځمکه کې ځای د قرار او د نفع اخیستو د الی حین تر مرګه پورې. نو دی حین نه تر مرګه پورې وخت مراد دی. نو د قسم هم د حین نه خوړلی ما ځکه ورته وی چې یو حین خبرې ورته. سردار کونینو فرمایل چې ٹھیک دم ٹھیک. عمر فاروق ته وی چې تا سره څه دلیل چې داسې په لنډو کې راتاو شي چې تر ماښامه ورسره خبرې مه کوه بیا کوه. هغه وی جی ما سره دلیل هم د خدای قرآن دی. ما سره هم دلیل شي. وی وای وی الله قرآن کې وی چې فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. پاکی دا الله لرا په وخت د سبا او په وخت د ماښام.
نو دې آیات کې د حین نه تر ماقامه پورې وخت مراد نو ما ځکه درته وایي چې تر ماقامه مه کوه بیا کوه. سردار کونینو فرمایل چې زما فتوم د حضرت عمر په قول ده زه بچیا تر ماقامه ورسره خبرې مه کوه او بیا ورسره تاسو خیال راغی. عرض مې داو چې حین لفظ په قرآن کې چې راغلی دی په هر عدد باندې فټ کی ځکه چې قرآن یو کتاب بحر بے پایان بحر بے پایان دا مانا چې تر قیامت پورې بدی کتاب نه اشارتن کنایتن دلالتن اقتضاءن مسائل روزی او خلاصیږي بل کتاسو عزیزانو فقه او کته فقه چا کې چې څلور مذهب دي امام ابو حنیفه امام شافعی امام مالک امام حنبل دی فقهاو چې د قران کریم نه کوم استخراج د مسائلو په اشاره او په دلالت او په اقتضاء او په تقاضا باندې کړي دي عقل به حیران شي چې دا فقهي جزئیات دی مجتهد د قرآن د کم آیات نه معلومه کړي او آیات بدا یا دی فقیر دا جزیات د حدیث کم روایات نه معلومه کړي دا حدیث بدا دا خود چونکه یو عظیم بحر دی قرآن او حدیث اوس بیره خبره ده چې په پاکستان کې قرآن نه دی پاتې او حدیث نه دی پاتې. قرآن کې په پاکستان کې قرآن نه دا شی جوړ شو لکه بیګا به تاسو کتلی ما سره خپله الحمدلله ټلویزیون نشته او خدای دې راکوي هم نه چا سره چې دي دا دې خدای وسوځوي سټیشن دې خدای وسوځوي. بیګا صدر ضیاء الحق د ټي وي ډمانو ته انعام ورکول دا د اسلام علم بردار او د اسلام ټیکدار بیګا د ټي وي ډمانو ته انعام ورکول نو د ټلویزیون ډمانو ته انعام چې ورکول نو د هغې افتتاح په قرآن کړی ده دا بیګانه خبره اول دا سورت رحمان ہوئی اللہ دے تباہ و برباد کی دغه ملیان اللہ دے دوی ہلاک کی او خدای دے دوی په فالجو والے کی چې دومره خو سوچو کوي تاسو خدای هلاک کا چې هلاک شي د صدر په غیږ کې خو کېنا غیږ کې نه چې خلینه مې اوس بل سوزي پار سے کېنا کور دې وران شه خو دومره خو سوچ وکړه که نه چې دا د څه شي افتتاح په ما کوي چې دلته زه قرآن وایم نو هلته د ټي وي د ډمانو افتتاح په قرآن وکړه او هلته ورپسې ډمې رالې دا به تاسو کتلي ځکه چې دا خو مبارک کار دی او بیا د جمعې په شپه خو په پاکستان کې چې څومره د جمعې شپه د لعنت شپه ده دومره به په مخ د ځمکه بله شپه د لعنت چرته د دنیا حرام توبونه کنجر توبونه دم توبونه ویسیارونه دا معززین او دا شریفان چې نن تاسو ورته وایئ دا شریفان د جمعې په شپه ویسیار ته ناست دي ښځې او نر او جینکۍ او هلکان ټول دا ستا ملک شو دا هغه ملک دی چې په چا کې صدر نواله تر اسمبلی پورې او اسمبلی نواله تر وزیرانو پورې ټوله ورځ لګیا اسلام اسلام یو وزیر اعظم یې جوړ کړی دی د چیرړو جوړنجو هغه هم چغې اسلام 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 دا به په داسې ګوډاګی دی لکه پخوا به چې باران نه ودرېدو د ښځو به ګوډاګي جوړ کړه ویل به هله ګوډاګی ځوړند کړي چې دا باران ودرېږي دا هغه د ښځو ګوډاګی دا یې وزیر اعظم کړی دی او دی هم لګیا اسلام اسلام په صوبایي اسمبلی ممبر اسلام اسلام دی چې راپاڅیم اسلام اسلام تاسو ټول قوم وایئ چې لعنت شه در باندې دا ستا اسلام دا دی چې د ټي وي کنجرانو له دې
انعام ورکولو او افتتاح دی په قرآن. د پېښور ټلویزیون افتتاح چې کېدا پېښور کې پته ولګوئ چې د دې د قرآن تلاوت چا کړی، هغه مولا د قرآن تلاوت کړی چې موږ د روژې او د اختر فیصله وکړو او هغه د حکومت مولا وی دا یو شوشر پسندي حکومت له مشکلات پیدا کړي. د داسې حکومت خو گردن پرې کول پکار دي چې په کوم حکومت کې قرآن دومره شرمېدلی کتاب. قرآن دې نه راغلی دی چې د ټلویزیون د ډمانو اوس بیړه خبره تاسو وګورئ زمونږ دې ملک کې کپړې چې څوک جوړوي هغې ته جولا وي او لندن کې چې څوک کپړې جوړوي هغې ته انجینیر وي. زمونږ دې ملک کې دا غریبان ډولکی والا چې دي دي ته مونږ ډمان وایي. هرګه دا څوک ډم دی، دا ډم دی. اوس په پولیس کې چې کوم دغه ډولکی غږوي هغې ته بینډ باجه وایي. په بارډر کې چې بینډ عام معززین، په ټي وي کې چې دا کنجران کم راځي دې ته فنکاران وایي. دلته زمونږ د بالا ماڼۍ کې هغه ارامین باجه غږوي د دې ځای دی. ما ته پته نه وه، دکان ته راغلی و ګولۍ اخیستې، ما لکه ته څه کار کوې؟ وی چې جي زه فنکار یم. زه پوه نه شوم، فنکار خو ډېر قسم کېدی شي. چې لاړو ما ته ملګري وویل دا ډم دی ویلې باجه غږوي پرې. ما ته یې زه تېر ایستم، ما فنکار به څه معزز شي ته اوس دا د ټي وي ډمان دا فنکاران دې ته ډمان نه شي. که په ټي وي ګډېږي فنکار دی، که په دبلې غږوي فنکار دی، که په باجه غږوي فنکار دی. هغې له زمونږ امیر المؤمنین انعامونه ورکړه چې تاسو قوم ډېر خوشحال ساتلی دی او دا قوم ډېر خوشحاله دی. تاسو ورته غزلې ښې وایئ، ډرامې ورته ښې کوئ، دبلې ورته ښې غږوئ. دا زمونږ ملک اوس کې به څه اوچ کفرت کا برخیزت کجا ماند مسلمانی چه افتتاح د کنجرتوب ملا کول شروع کی آغا قوم کے با اسلام کم زی پاتی کی گی بس کہ جشن خیبر لگی ختم پماؤ کی او بیا رستو پکی چکی ٹی وی سٹیشن جوڑ کے افتتاح پماؤ پا قرآنو کے انا للہ و انا الیہ نن ستا ملک قرآن ندا شے دا ملک با تباہ کی گی نا دا ملک بغر کی گی نا استاسو ٹوپونا وہی راجیو گاندھی دا تا فوجونا چولی دی راجیو گاندھی فوجونا چولنا کہ راجیو نا یا روس نا بدشی اسمانی افت بدر باندی پا کم قوم قاحت راغلے ہو وائی چه تمام دنیا پا کے دلوگی مڑاوا قاحت بدر باندی رہش اس دوی بیا خارخ دیگی اڑو و گرانو لولا چینو گرانو لولا بجلی گرانو لولا بیا خارخ دیگی تاسو پغبر گرسترگو کی نہیں دے ملک بے روزگاری ہو گورا ایم اے او بی او ایل ایل بی او پی ایچ ڈی او دا گند بلائی کڑی دی دا کلرکائی زی ورطا نمیلاوی دا کلرکائی زی یو کلرکی سیٹ چی خالی شی لس ذرا درخواست دا بی او والا ورطا پلین پراتی نو یو سیٹم بیا دا بیخ پلو سڑے پی پلان دینا لگے دلے اخبار کے بینے ایسے بیدیوے ورکی ایڈورٹائزمنٹ ورکی جی درخواستونه ورکی پلانې سیټ خالی دی تاسو وخورئ په دې دیر سپارې قرآن چې د وړاندې نه په هغې د وزیر سړی برتي شوی دی مونږ خو د بابا خپل یو زمونږ کور ران دی کور د هغه چا آباد دی چې د ابا یې خپل دا ستا ملک شو یو طرف ته بېروزګاري وګوره انتها ته ورسېده
ملک ټول بے روزگار 80% دنیا بے روزگار ده. الله دې سپیم د لوږې نه مړ کوي. او بل طرف ته ستا ګرانی وګوره وړه بیا دې ګران کړه. بجلی لګیا بیا ګرانه. غوړي دې کم ځای ته ورسول 10 روپۍ کیلو چینیم ده او 10 روپۍ کیلو ګوړه ده. یعنی د پخوا به د غریبۍ د وجې خو چا د ګوړې چای اوس کړي کړ. اوس ګوړې هم نشته 10 روپۍ کیلو. ځکه هلته په غنو په ځمکو ستا دومره ټیکس لګېدلی دی چې 10 روپۍ کیلو به نه خرڅوي. څه چل به کړي؟ خو چې خوځې ټیکس بیا دې په لارو کې جیب کتري ودرولي. که چېرته را روانې ښار ته او ګوړه هلې په لاره کې درته راهزن ناست دي صاحب په جیب دې ډاکه واچي کور دې وران شي واپس کور ته لاړ شي. ګوړه دې رانه وړه ښځې ګوړه په څه راوړم جیب مې چا ووهلو. انشاءالله پکې وایي انشاءالله. دا د ضیاءالحق په انشاءالله به د عمل چلیږي. انشاءالله صحیح معنوں میں دا معنی ټکی ډېر ښه یاد کړی دی. ده صحیح معنوں میں بھئی خدای ته ګوره اسلام خو نه راولي. دا خلک خو د لوږې مه مړه کوه. د مومن کار دی چې وی من رب وکړه. رب مونږ څه پېژندلی خدای قرآن ته وګوره. د لوږې مړ شوم چېرته یو قپ روټۍ باندې من رب هېڅ نه شو صاحب. نه اسلام ها د لوږې دې مړه شو خو د پاکستان قانون دې قرآن شي. د لوږې دې مړه شو بربنډ دې ګرځو خو د ملک فیصلې دې په قرآن شي. والله العظیم چې زما خو دې د ایمان نه ګوتې وخیږي چې د لوږې مرم چې زه بیا هغه ګونه کوم. خو یو مو نه شو. عزیزانو غنم ولې ګرانې څه چلو شو؟ ځکه چې شاهي اخراجات دومره اوچت شوي. د شاهانو خرچونه اسمان ته ورسېده. نو غریب به د لوږې نه مړ کېږي. د کورونو کرایې وګوره دومره سوره خالي شوي نه 1500 روپۍ. بیا دغه جایدادونو والا نه د پروردګار دا جایدادونه د مرګه پاتې کی. دکان کنیسي 60,000 پټکې. کور کنیسي 60,000 ایڈوانس. وته کور دې د میردین جماعت شه او کرای بدر کوم کنه. دا پټکې پکې په کوم کتاب کې راغی؟ د دې تپوس والا هیڅوک نشته. او دلی د پاکستان نه د دلی راجا جوړ دی. دلی کا راجا مویا کوئی رونے والا نہیں. جڑا والا پیڑو سوکشتا نا. یعنی ولی تا دکان نیسم تا ولی مانا 60,000 روپے بڑھ گیا ولی او کری بدر کون کر یا زستا پا کور نیسم تا مانا ولی 60,000 روپے ایڈوانس پاڑی. تاسو بڑا که دا ہوئی چه دا سڑے پی بیا قابض کی گی. ٹھیک دا قابض کے دو پارا قانون پکار دے دا ملک بیا کر. ته زما کور کې اوسېږي او زه ستا ویستلو غواړم. یو میاشت ته زما د کور اجاره دار یو میاشت. بیا له راغه کرۍ مې دنه واغسته او درته مې ووي چې کور خالي کا. په ټکي به کډه په سری او بار به وځې. په ټکي دې دپاره بیا قانون پکار دی. دې دپاره تاسو بیا د پیرنګیانو قانون ساتلی د لاټ نیکالې. تاسو راشئ په ججو کې وګورئ سیول ججانو سره د شلو کالو کیسونه پراته. 200 ججان په بدل شي او د یو کوټنۍ کیس نه فیصله کیږي. زمونږ مالک کې یو هلک دی د هغه د ښځې کیس دی. پلار ته ښځه کېنولې. پلار په شمار شمېرلې 2 کاله وشو. 2 کاله یو سیول جج د ښځې او د میړه فیصله په 2 کاله کې وکړه. دا ستا د ملک قانون. اخر دا ججان دې څه دپاره چې د یو میړه او د ښځې فیصله په 2 کاله کې نشي کولی. د یو کوټنۍ کیس 14 کاله چلیږي. لګیا
دې دپاره خو شرعي قانون پکار ښځه او میړه پیښ شو او ښځې ووایي چې دې میړه سره زه وخت نه تېروم بلکل که مې حلاله کوي خلع وکړي پاټه کې ښځې او میړه جدا کړي بس خبره خلاصه ګوان دی بله ورځ وکیل راته وویل ته به هم پکې پیش کېږي جج سره مالوالې ویل جرګه دې پکې کړې ستا د خدای مالکور دغه پاکستان په قانون وران کړي که زه به جج سره زه به پیش کېږم جج سره به د ښځو بیانونه کوم ویلې جج زه جج بچیه دا ستا ملک دی پانسۍ کیسونه وګوره پانسۍ کیسونه لس کاله اوسو سړي پانسي ګاټ کې پراته دي په لس کاله کې د یو پانسۍ کیس نه فیصله کېږي لس کاله لرې مه ځئ ارباب سکندر چا وجلی او که نه وجلی د دې صوبې سرحد ګورنر و که نه سړی تر اوسه پانسي ګاټ کې پروت دی که نه دی لس کاله کې د رڼا ورځې کیس تر اوسه فیصله شوی دی دا پاکستان دا بعضې پکې چې پاکستان په تړقۍ روان دی پاکستان په تړقۍ روان دی پاکستان په دا تړقي دا ده پاکستان کې خو خلک د خدای په عظیم قهر ګرفتار ته ورشه دی کچروله ورشه سپینګیري او زاړه او ځوانان چپړاسیانې دي صاحب پلانې وغیره پلاني وغیره لدې چې هغه لا په خوله کې خاورې نه اچولي اواز درته نه بیا ټیپسټان دننه وګوره نو حال جوړ دی خو دا به کېږي څه انجام به څه وي د دې عمل انجام به دا وي چې کوم قوم چې نااهله شي یا پې بل ملک راشي قبضه پې وکړي او یا پې آسماني افت راشي لوټه یې لاندې باندې پرېنږدي او تباه او برباد نو انتظار د دې کوئ چې خدای دې نه کړي هغه سال چې زمونږ د نااهلۍ د وجې یا را باندې روس راشي او یا را باندې انډیا راشي زمونږ د نااهلۍ د وجې مونږ اهل د دې نه یو چې مونږ یو آزاد قوم تصور شو مونږ د دې اهل نه یو مونږ له د ازادۍ چل نه راځي مونږ آزاد یو نه مونږ فی الحال غلامان تاسو د خپل ځانونه کتلي دي چې چېرته وزیر وګورئ دا وزیران څه دي په دې څوک پوزه نه پاکوي تاسو ځانونه کتلي دلته موږ سره په دې کاکشالو کې اوسېږي چې په موټر کې ناست دی په پړې داسې اتېر ورځو کې مې کاته صاحبه د ګلونو ګنټۍ په هلکه چېرته ځي وزیر صاحب امریکې نه را روان دی هغه ورځ یې خوله ټینګه کوله ما پسې راغلی د کوار کمیشنر سره مې کار دی لږ مې شفارسونه کړي وته خدای تباه و برباد وزیران ستا پلندران دي او کوارټ کمیشنر ته دې شفارس زه وکړم تاسو ځان کتلی تاسو تر اوسه ځان دا محسوس کړی نه دی چې موږ آزاد قوم موږ آزاد یو که دې قوم دا محسوسه کړه چې موږ آزاد یو بیا به دوی داسې چل کوي چې د وزیر دفتر له ورشي او ورته ووایي چې زما دا فلانی کار دی او هغه ورته ووایي چې نیک وم یا سبا راشه غلط دې مرۍ له لاس ور واچوي او کرسۍ نه راکوز کړي رایو کاږي بار سړک او په خېټه ورته ټوپونه ته زما غلام یې ته به څنګه زما کار نه کوې آزاد قوم دې ته وایي حضرت عمر په منبر ولاړ دی خطبه وایي او لاندې نه داسې تاسو غوندې یو غلام ناست و مرۍ راټوکې کړو دې مرۍ نه یې ونیو د منبر نه یې لاندې راکوز حضرت عمر ورته ویل ولې ویل ته په دې منبر خطبه نه شي ویلی ته غدار یې خبره کوه وی مال غنیمت کې صادرې راغلې وي یو صادر ما ته میلاو یو تا ته میلاو ټول قوم ته یو صادر میلاو زما کمیس وګوره لنډ جوړ دی او ستا کمیس اوږد دی معلومیږي تا چې تا دوه صادرې ساتلي کم سړی چې د قوم غداري د پیغمبر په منبر خطبه نشي ویلی دا دوه صادرې دی ولې ځان له ساتلي ته خو ما سره برابر حقداري که نه په دې ملک کې تا دوه صادرې ولې هغه ویل ښه زوی ته یې اواز وکړو وی دې خوا راشه وی بچیه زما دا کمیس ولې اوږد جوړ دی وی پلار دا ما یو صادر ستا او یو ما خپل تاله در کړی دی نو دوه صادرونه دا کمیس جوړ او غلام ته یې ویل اوس ته یقین راغی ما له مې دې زوی خپل صادر را بخلی و
ویلا اوس وخېجه په بکې داسې څه آزاد قوم دې ته وایي مونږ آزاد مونږ خو د پولیس په هیچ را باندې لاس کېږدي مخکې شه هلکه څه دي را سره هېڅ در سره نشته مخکې شه ته ویلی شې سپی ستا هغه پلار دی ورته څه تیزونه اچوئ چې دا څوک یو سپی مخکې کړي ټوله ورځ دا حل لګېدی چې لږ تاڼې ته مې ټلیفون زوی مې پولیس بوتلی ډېر ښه کار یې کړی چې بوتلی خدای م ته داسې بوتلی کړ چې یو څوارلس کاله کې یاد شي تاسو آزاد قوم آزاد قوم دې ته نه وایي لکه دا مونږ چې آزاد قومونه ورشه سعودي عرب کې هم دومره غوندې سپایي پاس په چوک کې ناست مجال دی چې څوک غلط راشي آواز وکړي الحکومه چې الحکومه ووایي هلته د مجرم زړه ووځي د خولې نه زړه بوټ وځي د یارې یو قاضي مکه کې مې تپوس وکړو چې دلته څومره حکومت ججان مجسټریټان هغې دلته مافي جج مافي مجسټریټ مافي هائی کورټ مافي سپریم کورټ مافي دلته هېڅ نشته واحد امیر یو امیر دی د ټولې مکې یو 302 مغه دی شیشه مغه دی جج مغه دی تاړېدار مغه دی ایو ما معلم تل دا چل څه دی ما تل په کلونو دلته کیس نه پیښېږي نو د ججانو ضرورت څه دی دومره روب دی د حکومت د خلکو په اړه کې دلته صاحبانو دفتر یې ډکې فایلونه دي چې کتابونه دي چې کاغذ دي پناه په خدای یو یعنی 107 یو معمولی خبره سوک سپیړه په سوک سپیړه چې تاڼې ته لاړ شي او ځان خلاصیم ټکورې به دې لګي چې د تاڼې د ایف آی آر نه ځان خلاصې بیا کچرو ته لاړ شي بیا وکیل نیسي بیا مجسټریټ ته بیا ضمانتیان بیا مالدار او کونسلر دا د کباب او د روټو غله دا را پیدا کې مړه خدای به دې کورم ورپسې وران کي چې د سوک سپېړې نه ځان خلاص دا زمونږ ملک دی یا دا زمونږ وطن دی نو عزیزانو د دې وجه څه ده چې په دې ملک کې واحد کتاب د خدای قرآن دی چې ډېره لویه بې عزتي کېږي لګېده ډېره لویه بې عزتي کېږي او زمونږ د لاسه کېږي قومي اسمبلی او ضیاء الحق د دې ذمہوار دي الله چې هر تندر راغورځوي خدای دې په دوی راوغورځوي موږ دې خدای بچ کړي